Ela me bhaja kabe yaar full support तू yaar तू shisha बता को तू ना टकावे full खतरनाक bhaja पनिशमेंट दे रखूं, खुदा shisha में को जाना टकावे पड़ता हाँ, please खुश shisha को रख टकावे बोला। please प्लीज दा मैच रा लो घटे दायो, दा da मैच badana रा लो gathave घटे, inshallah किस्सा da मुशी दा badana मैच घटे, gathave दा मैच घटे da badana फुल gathave डबल टेक, inshallah malgaro support full फुल डबल support टेक, फुल फुल सपोर्ट malgaro गाइस, फुल सपोर्ट, फुल सपोर्ट, check ka sirap फुल सपोर्ट, फुल सपोर्ट, डबल टेप फुल तीस के, फुल malgaro फुल malgaro डबल टेप तीस के, फुल फुल डबल टेप तीस के, फुल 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 गाइस, फुल फुल डबल टेप तीस के गाइस, फुल शीशा फुल उठा कर, फुल शीशा उठा कर, फुल शेट फुल यार शीशा उठा कर, कसम फुल यार फुल फुल यार डबल टैप ला जोर वार के डबल टैप मोबाइल को निश्ता हम जा थैंक यू फुल शीशा वेलकम उठा कर, फुल समोसे अजनाबा सवा करोड़ रवला दाम जकिया मैच रा लो घटे, श्रीलंका दा शिशु मुशी दाम मैच रा लो घटे, दा मैच रा लो दान घटे, शिफा फुल टूटे लाइफ शेयर, पनिशमेंट शाबाश शाबाश फाइनल फुल दे दागे लाइफ दा पर शेयर, मलिबर फुल दा लाइफ बरगर शेयर, कीमती मैच थे फुल डबल टेप, फुल डबल टेप गाइस, दा मैच रा लो घटे, दा मैच रा लो घटे, शिशु मुशी दा मैच रा लो घटे, दा नू लुदे इज लाइफ शेयर कुम, दा टू लुदे इज ना बखयान, شابا टू شابا लुदे شابا टू شابا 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 سمونيرا څه شوې ساتو چې سی والا څه شوې یار ټول ملګری څه تختې شوې یار دا ول یار ټول تختې دي لري یا ټول احمد الله ثانک یو پول سپورټ پکار دی یار پول ګور اور ده ها، بسم الله تا خلر په یاره ده، یار پول سپورټ پکار دی ملګرو ډبل راغې ها ډبل راغې ډبل راغې ډبل راغې ډبل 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 راغلی ګای، ډبل کې رولې، ډبل کې رولې او درګه ها، او 210 ګولونه دي ملګرو 210 ګولونه راولې ها 210 ګولونه پورا کې شاباش اولې ډبل 210 کیرولې، ګولونه ډبل کیرولې، ډبل دادام کیرولې، ډبل 210 ګولونه کیرولې، پورا کا ډبل اوکي عدنان ثانک يو، 210 ګولونه ډبل یار 10 کیرولې، ګولونه ډبل پر کوم کیرولې ولې ګايز، کو ډبل کی تاسو مې مرويشتو کنه نو په برابرۍ ام کی 2 پلیز ډبل کیرولې مې رولې، نن خو ما ته مې رولې کنه ام کی 2 ماړه، نن مې رولې یارا، نن مې رولې ګایز ګولونه راوړل 210 ګوله دي یارا، یارا یارا، نن مې رولې، نن مې رولې، نن مې رولې، دا تاسو کوي ډبل کیرولې کنه مړو، دسی کې ونیشته ما ما معاف می کې یالا توبه، نو کوی دا ام کې ټو سه دی، می معاف می کې نشته، خلکو ته دا نه غړ غټولي کنه قسم دی، ډبل دی ګای، ډبل دی، دا ډبل د دی، ډبل چایار ټو دا غیر ولی دی آو کنه، ډبل کیولې، ډبل کی، ډبل کیولې، ډبل کی دارا عدنان نه دی شي کاټلې ګټم بيدنا، ګټم بيدنا، صرف ګوره تماشا کوا، دا ایم کې نه دی دا ایم کې تا ام کی ٹو وی رولی دی کنه، کو سیرا تمه یې رويشت نو نا بیا بسی، دیسه نه دی یاره ولی دا ډیر خالق ته په خپل قسم نه خو غور پس کنزل کی د خپل کنزل خپل عزت د وجه نه کوي په خپل عزت خپ کی نه مړه ډبل نور ټاپ خلک ګایز نیمرو ګایز کیسه، ګایز فول ډبل ټی، فول لایف شیر کې، بول سپورټ پکار دی پولو پولو امیل مانم لاړل او تا وشړل بیختی وزه سو دیره چو بیا وې ځان خو پریشانو پاسې دل زله ام کې دې مطلب پکال بلاوا غشتو کنه ماتي دي خو بخه دي راو چې لوي دا نه زوبه مزور شاباش ګایز لیډ ورواړې مړه لیډ ورواړې تاسو څه کوي یار یاره خو دا میچ را لو غټه، دا میچ را لو غټه، دا میچ دا را لو نشي غټه، ګټلې دا ستا دادام نشي ګټلې زما دادا یې ګټلې پښتانه چې څنګه وخت دی نه ساجو غټو، ساجو ډی تکړه کنه، اوس په دې بیا ډی تکي غم ما کا سوق پراشي دې زره په دې بل سوق ډی تکي، نو ټینشن نشته څوک دا مو هیڅ نشته سوق، او کو سوق سمیډي را لږه ټکا ها، تخپل زور خو یې ساجو ماجو پرې دا زه خپل زور ته خیم ګوره ورته صبر وکا، ته صرف ګوره دا خلق په تاړي د کی اورځي چکه، نش نش چکا فول ډبل ټی، فول دا ټو کې رال پورا کې، ټو کې رال پورا کې، ټو لاس سیکنډ دی، ټو کې پورا کې، لاس سیکنډ دی، لاس لاس سیکنډ دی، لاس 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 یا لاش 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 لاس لاش سیکنډ، لاس سیکنډ دا سم نش نه کولی سم نش کو کولی ټو کې پورا شو، کو پورا شو، کو ما غټو نو تبه پنیشمنت کې پښوی، ٹھیک تھی ٹھیک او تھی جی بالکل، آ
اخيرا کې بوسکې نه منم چې بوسکې ستا طرف ته سو کوچی اسه سپک باس کې اسه سپک وایم او مې ګټلې ده نه شه اوس ته باندې شي پانیشمنت وایم تاسو چې تا ګټلې او تا مال څه پنیشمنت راکو ما به در باندې یا سرین زو یا به در باندې 50 سیټ سټینډ کو او دا یا خو به ما در بالکل نه لمحتو کو رو دا خو ما بالکل نه کو بس زما دا پنیشمنت ها ما خو به نه کو وایم تاسو کار دې کنه چې تو دری مرچ کی وخره خو صحیح دری مرچ کی وخره ٹھیک ده مرچ کی منګه نشتم بل پیاز وخره پیاز هم ختم شوی سار بر وړم بل تاسو مې خبر ده ولي خیر خو دي پانیشمنت درې پانیشمنت دا وایا دوه جګه وو پر سر واچو ٹھیک ده او 30 پیری 6 ٹرینو کا 20 پیری 6 ٹرینو کا ٹھیک ده او دریم شي دي کنه وایا سات پتن سو چھیاسی ام رحمان ویلکم برادر وعلیکم السلام پتن دی لی کا ساجو زندہ باد ما سر دلی کلو سسٹم نشتا گیم پلے کا اوس وان میچ تے صحیح دا پٹو کے پنشمنٹ تے ذرا دا اوکے پنشمنٹ کو ملگرو ڈبل ٹیپ کا ویخا پول سپورٹ ڈبل ٹیپ 2K guys 2K live share ke 2K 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 موږ اوسان له خلص تر ګرسان کار نه دي چې دي ته پکې نه او بیا به خلک راځي او بیا به د دینونو لري ډبل ټیپ به درته کی تا ولدا مو ہے ولې الا ڈبل ٹیپ ڈبل ولې ٹیپ سبرا کا کومل کرو ڈبل ٹیپ پہ 20 سیٹ سٹینڈ تک کوم 1 2 3 4 5 6 ډیر بد ښکاری قسم دې چې ډیر بد ښکاری 9 10 11 12 13 14 دا کښین چې 15 کم چې سبانی 16 ځان نه سبانه جوړ کړی نه کټې ځان نه 19 دا کې دا کې ښکاری مړی اغه لوګا موبایل کښه سره ښکاری بد ایره کا ډبل ټیپ کا وی ډبل ټیپ کا وی دا زور بدر نو کا کا مواچه دې وختو ته وګورې مکمل ځان ځنګړي جوړ کړې دي پر اجي ځنګړي دا بس یو سور دي چې تیر شو چې ګایز ډبل ټیپ لایف شیر کې ګایز لایف شیر کې وعلیکم السلام وعلیکم السلام یار دا ټو کې را نه پوره کې ټو کې را نه داول پوره یار داول نه دي دا سوه جگہ او ما غوټل کنه دې زله به ته مرچکی خوري دا باندې چې مرچکی ختم بیا بیا ته خوري نه بیا خو خلې دي چنګ چنګ خکړي بیا خو د خوراک نه بیا به پنیشمنت ځان ټینګ کې بیا خو رټه تا خيږي دا خبره پکې نه کې چې ترتا دې خيږي سم خبره کوي دا ترتا خو نه بیا به خوستا مال درې پنیشمنت راک ستاره درې پنیشمنت سره کار دی د بکواس سره نه چې مرچکی به خوري پیا ته به مال درې راکې ٹھیک ده جلال خان ویلکم ډن شو دربانې پنیشمنت دربانې ډن پچلې ټول در باندې ټول در باندې ټول در باندې ته ګوره ما باندې ډن کیږي دا کو سوې بو یا نه وجنم دې شاباس لاپ شاډه بټه جلال د طرفه پتا پول ډن دشمن سنډر مې راغلي دشمن زما زما سره داسي زبې په داسي په چا باندې ته کوم ته صرف تماشا کوو ته چیک کا 2K دا تاسو ګور جلالا تم ټیکو زم زما کم ټیکو سو ګورونه دي خاص لر اوله ډبل ډایرکټ پسلو کولاو کې سو ګورونه دي ډبل کولاو خد ډبل کولاو ډبل کیرو لی ډبل کیرو لی او دا شان ډبل کیرو لی ډبل کیرو لی ډبل کولاو شو مننه ډبل کولاو شو نابې غما شابې غما شاه جلال پنیشمنت ډبل کولاو شو ډبل کولاو شو ډبل کیرو لی ډبل کیرو لی ډبل کیرو لی دا دامن پنیشمنت کې ډبل کولاو کې ډبل سو ګورونه سړا الهګه سو ګورونه دي ویرا ڈبل رول ہے یارا ڈبل رول داول یارا داول الکا نو داول یارا یارا رول ہے ڈبل کی رول ہے سش محمد علی الکا ڈبل کولو دا سارا نہ شو یار ڈبل داول یار بروڈ شیئر کے ڈبل کی رول ہے ڈبل کولو دی گائز ڈبل کولو دی ماسٹر ڈبل کولو دی گائز ولی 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 پنشمنٹ ازان تو لکا پنشمنٹ ولی ولی گائز ٹو کے ال پورا کے ٹو کے ال پورا کے ٹو کے ال پورا کے لالا ڈن کا پہ ٹو کے را لے پورا کے ٹو کے را لے پورا کے نور نیم خواہ ٹو کے را لے پورا کے حکیم برو مسئلہ پا کے وا پا ڈبل کے مسئلہ ہوئے یار زکا زکا جہران چھو آئے شٹ
اي دا دا چته مالي والله يرا او ويس يوسف زه در باندې د کم طرفه اويس مهربانه شو. سي ثانك يو. شټ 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 چيكا شټ شټ دا چيكا خو بل پنشمنت په مار غيار. چيكا چيكا او چيكا شټ د ترتيز بیا صرف ګورا اے ته بیا وې د مردار شکل دي نیولې چنګانه تشي تول ما ته د تبکیرا غويلو تشي ما ته د غويلو ولا ترتنه ترتن خو ته خبر ته تمونه شټر کې ته کې ته شټر ته کې ما خبره ده کنه چې کومه تاره خبر نه بس ده تاپ مال تری دے کو رہا داڑو بے میچ تے بس تاپ تری دے نا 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 دا نا دا نا سو رانے بنا منافق کے بس منافق تاپ پنه تری دے جوړي بس تاپ تری نا بس تاپ نا تری نا دے نا تاور نا والے نا پدی نا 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 تاوی دا پہلا گیم دی پټو کې دي ٹھیک دا بڑا بال ما کے سره قسم بڑا دا بال رنگ کے مسالہ وا ٹول وڑا بال نا کے دو ڈوک بک ما سره نه جنگي دماغ بنا خرابې پنیشمنٹ پکې جلالا پنیشمنٹ پکې نا نا بس تاپ تری دے بس نا تاپ نا تری کنزله خونو کومې غیرا کنزلی مالا شو دا کې د بخال دغه کم ټیک دی جلالا پانیشمنت نس پکې نس نا بیا سټاپ 3 دی نه دی بیسټ اپ 3 ډیر چاله کني ابو یا نا کمنټس لیول کې کا وځړ گیا بلاتی کې کنه نکلس نو تلړ نش بلاتی کې کنه نو خیر دی بزم موږ روړ د سمسل نشته دا می ډالر اور دی ډالر اور پیجنې تا دما کلیواله لري غټ ډاله دی یو شوخه دوه میچ پاتې پلیکا نا پنیشمنت کا پانیشمنت کوم بیا سٹاپ 3 پنیشمنت میچ دی بیا سٹاپ 3 نا بالکل نه دی بالکل نه دی بالکل نه بیا دی سٹاپ 3 دی بالکل پلیکا منافق دما ما ټیپ کوي تم ما منافق یار قسم بیا سٹاپ 3 یو پانیشمنت دروغ وکنا ټول بی نا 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 څنګه ده